نبی علیه السلام د حرمت او د ناموس لپاره په میدان کې ولاړ وي، هغه د محمد ابن مسلمه د قافلې ملګري دي. ای رب العالمین ذاته دې مجلس کې ناست کو دا د دیني مدرسو طلبا دي، کو دا زموږ عام زمیندار رونه دي، کو دا د کالجونو سټوډنټان دي، کو دا د هر شعبه فکر او مکتبه فکر سره تعلق لرونکي خلق دی. الله رب العالمین مونږ ستا د حبیب سره مینه لرو او مونږ د هغه ګستاخي د پاکستان په خاوره نه په دنیا کې په یوه خاوره باندې هم نه برداشت کوو. داسې دا او که نه ده؟ مونږ د نبي علیه السلام ګستاخي نه برداشت کوو، او چا چې ګستاخي کړې ده او د هغې په حمایت کې نن زما چیف جسټس سے فیصله کړې ده او بیا زما وزیر اعظم سے مونږ ته دمکی راکوي، وی ریاست به ستاسو خلاف په ایکشن کې راشي. دا ریاست ستا د پلار ریاست نه دی، دا د عاشقان رسول ریاست دی. دا ریاست 22 ماشومان او زنانه او ځوانان په شهادت باندې رسیږي. ستا په خوله باندې د هغې د مذمت دپاره یو لفظ نشته دی. زه د هغې کشمیر میندو خویندو ته وایم د پاکستان وزیر اعظم دا الیکټډ وزیر اعظم نه دی، دا سلیکټډ پپټ وزیر اعظم دی. دا زمونږ د جذباتو ترجمانی نه کوي. ای زما د کشمیر میندو خویندو، انشاءالله ستا لوپټې به دا ځوانان در پسې رهي انشاءالله چکوي. کرتارپور د هغې بارډر د څه لپاره کولاویږي؟ نوم ورکوي، وایي د سکانو سره اظهار همدردي کوو. ستا چې د انډیا سره دومره اظهار همدردي ده، بیا ته د تورخم باندې او بیا ته د افغانستان سره دا بارډر دا ولې بند دی؟ بیا ته د چاینا سره اقتصادي راهداري ولې بند دی؟ ته چې په ګاونډیانو باندې دومره خفه کیږي او ته نوم اخلې، ته دا وایې چې دا د ګورو نانک صاحب د پیدایش ځای دی، نو دلته به سیکان په اسانه باندې ځي راځي. خفه کېږه ما، ګورداسپور دا قادیان دی، په دې کې قادیانیان پاتې کېږي او د قادیانیانو ترجمان ارمغان داود پرون بله ورځ په خپل سټیټمنټ کې د عمران خان صاحب شکریه ادا کړې ده. وایي مونږ د عمران خان صاحب شکریه ادا کوو او را روان کال له به چې دلته په پاکستان کې کله د قادیانیانو اجتماع کیږي، مونږ به هغې ته په ډېر اسانۍ او په سهولت باندې په 45 منټ کې رسیږو. ما ته پته ده دا تا د قادیاني نوازۍ د وجې نه دا بارډر کولاو کړی دی، خو تا ته دا خبره وخت در رسول غواړم چې دا ستا دا حکومت به ډېرې لنډې ورځې، دا به ډېر اوږد نه وي انشاءالله. تا چې کم تارونه چیړلي دي، تا چې کوم رډ لاین کراس کړی دی، تا د مسلمانانو په زړونو کې خنجرونه ورننه باسلي دي. تا زما هغه عالمان څوک چې د ناموس رسالت خبره کوي، تا د هغې په لاسو کې زنځیرونه اتکړی بله ورځ ور واچول او تا میډیا ته ورکړل. تا د ممتاز قادري پلار گرفتار کو، تا د ممتاز قادري رور گرفتار کو. ستا لا زړه یخ شوی نه دی. ممتاز قادري د دې ځای نه تا توره مرۍ په پانسۍ باندې ختلی نبي علیه السلام ته ور ولېږلو. ای بدبخته ستا زړه لا یخ شوی نه دی. او د مدینې جانان به هم ډېر ګیلهمند وي د پاکستان د حکمرانانو نه چې کله ما ته مولانا سمیع الحق صاحب په غوسه مرۍ باندې رالیږئ د پاکستان نه، هغه مخ کوم مخ ته چې ما دعا کړې وه چې نظر الله خدایه دا تر و تازه ساتې، هغه مخ تاسو په چړو چاکوانو باندې زخمی کوي او ما نه یې رالیږئ. دا ستاسو څنګه پاکستان دی چې ما له تحفې راځي د لاشونو، ما له تحفې راځي د غوسو مرو، د چانشو ګولو باندې د سینو. نو ما ته د نظام الدین شامزی سینه په ګولو باندې سوری شوې را روانه ده، ما ته د مولانا نصیب خان صاحب سینه په ګولو باندې سوری را روانه ده، ما ته د مولانا یوسف لدیانوي صاحب سینه په ګولو باندې سوری را روانه ده، ما ته د مولانا حسن جان صاحب رحمت الله علیه هغه ښکلی وجود، هغه
هغه ښایسته مخ چې هغې د قرآن او د حدیث سره ټول عمر تیر کړی و، هغه دماغ هغه د ګولو قابل و، هغه په ګولو د سوځولو قابل و. ای د پاکستان خلقو، تاسو ماله زما محبوبین هغه چېرته په طبعي موت باندې نه رالیږئ، هغه به په ګولو باندې چلني رالیږئ. د هغې مازغه به تاسو سوځولي د ګولو په ګرمایش باندې، د هغې سینې او زړونه به تاسو خوږ کړي د ګولو په ګرمایش باندې، د هغې مری به تاسو غوسې کړي په چړو باندې، د هغې مخونه به تاسو غوس کړي په چړو باندې. تاسو به زما محبوبین او زما اولیا ماته په سرو کفنونو کې رالیږئ، تاسو یې ماته چېرته روغ مخ نه شئ رالیږلی. او مونږ دا وایو، ای د مدینې جانانه، دا فیصلې زمونږ نه دي، دا د پاکستانی عوام نه دي. پاکستانی عوام علماو له ووټ ورکړی و، پاکستانی عوامو علما په انتخاباتو کې کامیاب کړي وو، او دلته غلا او ډاکوان دي، په مختلفو شکلونو کې دي، د قادیانیانو ملګري دي، هغوی د دغه ګستاخانو حامیان دي، هغوی غلا کړې ده او ډاکه کړې ده. دا د پاکستانی قوم فیصله نه ده، دا موجوده پارلیمنټونه او اسمبلیانې دا جعلي دي، دا اصلي نه دي. اصلي پارلیمنټ دا دی، زما قائد په سکر کې راوځي، 6 کیلومترو پورې طویل ملین مارچ دی، 18 لکه په هغې کې عاشقان رسول د خپلو کورونو نه بهر راوځي. زما قائد د پېښور په کوڅو کې راوځي، زه چې ګورم تا حد د نگاه عاشقان رسول د هغې یو سمندر ورپسې ور روان دی. زما قائد بلوچستان ته ځي، عاشقان رسول د هغه استقبال کوي. زما قائد ارض پنجاب ته ځي، عاشقان رسول د هغه استقبال کوي. د پاکستان خلق د علماو سره دی، د پاکستان خلق هغه د ناموس رسالت سره دی. او انشاء الله مونږ خپلو مشرانو ته وایو، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب، مونږ هغه کلمه تا ته دوهراوو کومه کلمه چې حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه نبی علیه السلام د خفګان په حالت کې ولیدو چې یاره د دې انصارو صحابو خو زما سره معاهده شوې وه چې مدینه کې به ستا دفاع کوو، اوس خو د مدینې نه بهر جنگ جوړ شو چې دوی به زما سره د بدر میدان ته ځي او که به نه ځي. سعد بن معاذ رضی الله عنه پاسی او فرمایي ورته، د الله حبیبه زه ستا په مطلب باندې پوه شومه، ته د انصارو د ژبې نه د خپل تایید او د حمایت او د خپل نصرت او د امداد کلمات اورېدل غواړې. لسنا که اصحاب موسی، مونږ د موسی علیه السلام د امت په شانتې نه یو. حيث نقول لك اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون فوالله لنقاتل عن يمينك وعن شمالك ومن ورائك ومن خلفك ومن قدامك. نبی علیه السلام ته فرمایي وایي که ته مونږ د برک الغمات ته بوځې، مونږ به خپل اسونه د هغې سینې د برک الغمات د غرونو سره وتمبو. د الله حبیبه که ته مونږ په دې دریاب باندې ورچې، زمونږ د قسم په رب العالمین باندې مونږ خپلې سینې په دې دریاب باندې هم ورچو. او مونږ دا وایو، فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے. په دې کې سړی فنا کیږي نه، په ناموس رسالت چې کوم قربان شو دا فنا نه دی. ممتاز قادری سے فنا نه دی، زمونږ په زړونو باندې راج کوي. امیر چیمه فنا نه دی، زمونږ په زړونو باندې راج کوي. غازی علم الدین فنا نه دی، زمونږ په زړونو باندې راج کوي. مولانا سمیع الحق فنا نه دی، زمونږ په زړونو باندې راج کوي. مولانا حسن جان فنا نه دی، زمونږ په زړونو باندې راج کوي. زما استاد مفتی نظام الدین شامزی شہید رحمت اللہ علیہ فنا نہ دے، زمانگ پزرنو باندے راج کی. فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے، جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے. ہمارے جسم زخموں سے چور سہی، تم اپنا شکستہ تیر گنو، خود اہل ترکش بولیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے، یہ بازی حق کی بازی ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے.
घर घर से मुजाहिद निकलेगा, तुम कितने मुजाहिद मारोगे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।